काश इंसान ने मार्ग वे पावा में अलवाते वे ना पासपोर्ट वे ना वीजे वे ना पाठक वे ना मोर्चे वे ने खान मले गुलाम वे ना चूतरी तपसलाम वे वडेरे वे ना नवाब वे ने ईसाब वे ना किताब वे ने मी पीर ने मी मुरीद वे ने मी पीर ने मी मुरीद वे ने देवाल वे ना ब्रिज वे छिपका मामा कतले छा मी मा खाना निवले ने मी यार दुजख वे ने मित मले जनक वे पुल और सी में परवाज वे यू यू जानांदा राज उनिया چپاخنونی می مشته په زنګلو کې مشپه وي د بلا فکر می نه وي د مولا فکر می نه وي د قاضی پروا می نه وي د باچا فکر می نه وي خپل ترنګ کې می اولت په پیزاګانو کې اوچت وي ډاکټر نه بی نیاز وي د وکیل نه خبر وي نه متر وي نه تربور وي نه بغاخ وي نه انبور وي نہ دمال مقدمے وے نہ تاریخ وے نہ لانجے وے نہ قتل نہ دھماکے وے نہ جنگو نہ ہنگامے وے نہ مفتی وے نہ پتوی وے نہ مفتی وے نہ پتوی وے سکون امن او مزے وے نہ جان گڈی سودا وے نہ دروغ وے نہ رختیا وے نہ مکار وے نہ روزگار وے نہ پچا باندھی مکار وے نہ دچارا باندھی کار وے خوشی لوں دوازگار وے پا کر بدا مسوال لے ما یو زلی بیا پیدا کا یو مارغه می دا هوا کا سمود می بی پروا کا بین عمر لپنا کا د سیراج دغه خواهش ته التجا ده پرمایشته.